اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم. نن زمنګ د CCNA 37 نمبر لیکچر دی. د لیکچر کې به سرکټ سویچینګ، پیکټ سویچینګ، MPLS او میټرو ایترنیټ منګه پیژنو. د دې نه مخکې منګه د لیز لاین خبره وکړه، په هغه کې زمنګ سره یو دوه پروتوکول یوز کېده، یو ته HDLC وایي، بل ته PPP وایي. نو راځو منګه پیکټ سویچینګ او سرکټ سویچینګ پیژنو. دا زمنګ سره د نیټورکینګ د وین کمیونیکیشن چې کم کیږي، د هغې دپاره د نیټورک چې کم کنیکټیویټي ده، د هغې دپاره د یو دوه میتډز دي چې په دې باندې ډیټا زموږ سره فلو کوي. یو ته پیکټ سویچینګ وایي، یو ته سرکټ سویچینګ وایي. دلته که موږ وینو زموږ سره یو دا کمپیوټر دی، یو دا کمپیوټر دی، یا دا زموږ سره راوټرز کېدای شي. داسې د په منځ کې ملټیپل راوټرز دي. لکه زما یو کمپیوټر دلته په پېښور کې دی، بل یو کمپیوټر یو نیټورک زما هغه په امریکا کې دی. نو که زه په پیکټ سویچینګ کم ټیکنیک دی، کم سرویسز دي، هغه یوز کوم پیکټ سویچینګ، نو زما دا ډیټا د دې ډیوایس نه دې ډیوایس ته، لکه د پېښور د ډیوایس نه امریکا ډیوایس ته په ملټیپل پاس باندې ځي. او که زه سرکټ سویچینګ یوز کوم، نو په سرکټ سویچینګ کې زموږ سره د ډیټا په یو پاد باندې داسې فلو کېږي. که سرکټ سویچینګ یوز کوم، نو صرف دا بلو چې کوم ده په دې باندې به ټوله ډیټا رواني، ګرین او داسې یوه ډیټا یې نه ملټیپل داسې پیکټ جوړ کړي که تاسو وینئ، دا داسې په ملټیپل پاس باندې په پیکټ سویچینګ کې ځي. او که سرکټ سویچینګ نو په سرکټ سویچینګ کې به ډیټا داسې یو پاد باندې کم دی، داسې یو پاد به هغه فالو کوي، په دې باندې به ډیټا ځي. نو پیکټ سویچینګ سرکټ سویچینګ چې کوم دی، دا زموږ سره د نیټورکینګ دوه میتډز د ډیټا ټرانسمیشن لپاره په وین باندې د نوډز ترمنځ یا د هوسټ ترمنځ، د راوټرو ترمنځ. په پیکټ سویچینګ نیټورک کې چې کوم دی هغه کې چل کېږي، دا ډیټا ډیوایډ کېږي، ملټیپل انډیویجوال پاتس هغه چې کوم دی هغه فالو کوي او ډیسټینیشن ته په ملټیپل پاس رسی. چې کله ډیسټینیشن ته ورسي هغه اکچوال ډیټا جوړه شي او داسې ریسیو شي دیتا. نو کمپیر ټو پیکټ سویچینګ او سرکټ سویچینګ، نو سرکټ سویچینګ نه پیکټ سویچینګ ډیر تیز دی. او سرکټ سویچینګ کې څه چل کېږي، په سرکټ سویچینګ کې د سورس او ډیسټینیشن ترمنځ یو سرکټ جوړ شي. دا زړه ټیکنالوژي د ډایل اپ کې به یوز کېده، او یا کومنګ وایس کمیونیکیشن نن سبا وایو ټلیفون باندې کم کمیونیکیشن کوو، نو دغه لپاره دا سرکټ سویچینګ یوز کېږي. نور عموما چې کوم نارمل ډیټا دا هغه په پیکټ سویچینګ باندې یوز کېږي او په هغې باندې ټرانسمیټ کېږي. د دې ځای نه دې ځای پوره تیوري وګورئ، ویلې کوي پوهه به شي. دا کمې خبرې چېرته ما وکړئ، نو دا هر څه به دې کې دا د ویلې شوي دي. بیا راځو موږ د سرکټ سویچینګ څه چل کېږي. په سرکټ سویچینګ کې زموږ سره درې پیزې. فرست کې کنیکشن اسټابلیش شي، بیا چې کوم دی ډیټا ټرانسمیشن وشي او کنیکشن ریلیز شي یا ټرمینیټ شي. سرکټ سویچینګ کې چې کوم دی ډیټا ته پکار ده چې هغه انټایر پات ګوري د سورس نه ډیسټینیشن ته، دا ورته چا پرووایډ کړی، سورس پرووایډ کړی. سرکټ سویچینګ کې چې کوم دا ډیټا صرف په سورس باندې پروسس کېږي، په سورس باندې ورته انفارمیشن ورکړی کېږي چې ډیسټینیشن ته به ته په دې پات باندې ځي. ډیلې پکې لکه راتلی چې ځکه سرکټ سویچینګ کې چې یوه ډیټا په یو پات باندې ځي، نو داسې چې په یو پات باندې کله زموږ سره ډیټا روانه شي، نو دا ډیلې زموږ سره په دې کې زیات راځي. بل پکې ریسورس ریزرویشن دی، ځکه چې دا ریسورسز چې کوم دي که موږ د وینو، نو دا د ریزرو کړه، څه ډیټا په دې باندې روانې، نو څو پورې به چې دا ډیټا ختمه شوي نه، د هغې پورې به دا ریسورسز ریزرو وي. او که پیکټ سویچینګ نو سدي سیلیږي هغه کې ډیټا ریزرویشن دپاره چې کوم دی ریسورس ریزرویشن د ډیټا ټرانسمیشن دپاره نه کېږي. سرکټ سویچینګ چې کوم دی هغه ریلایبل دی، مطلب دا سرکټ سویچینګ څنګه ریلایبل دی. سرکټ سویچینګ کې په دې یو پات باندې ډیټا ځي. پیکټ سویچینګ کې داسې په ملټیپل پاس باندې ډیټا ځي، خو باندې کې داسې چانسز دی مې بي چې د راوټر کې څه ایرري څه مسئلې، نو کېدای چې دا پیکټ میس شي. ویسټیج اف ریسورسز دی پکې، مطلب دا چې دا ریسورس کله د هغې نو دا الریډي لکه یوټیلایز وي که نه، نو په دې باندې دا ډیټا روانې، نو دا داسې لکه بل څوک دا نه شي یوز کولی. او په دې باندې چې کوم دی د دې دا بینډ داسې دا یو کمپیوټر یوز کوي، یو ډیوایس چې کوم دی هغه یوز کوي. سرکټ سویچینګ ټیکنالوژي کې چې کوم دی هغې زموږ سره PPP او HDLC یوز کېږي. زړه ټیکنالوژي د مخکې په ډایل اپ موډیمو کې به ډېر یوز کېدو. نن سبا زموږ سره پیکټ سویچینګ یوز کېږي. پیکټ سویچینګ کې ډایرکټلی ډیټا لیږلی کېږي، ټرانسمیشن کېږي، په هغه کې څه کنیکشن جوړول او ډیټا لیږل او بیا ټرمینیشن نه وي. پیکټ سویچینګ کې چې کوم دی هر یو ډیټا چې کوم ده هغه ته د خپل ډیسټینیشن انفارمیشن وسره وي، د انټرمیډیري پاتس انفارمیشن وسره وي چې کم کم پاس نه به زه تېرېږم او کم کم نه به ډیټا ټرانسمیشن چې کوم دی په کم کم پاتس باندې کېږي. پیکټ سویچینګ چې کوم دی ټول ډیټا چې کله ټرانسمیټ کوي، نو هغه په سورس باندې هم کېږي او په انټرمیډیري هم کېږي. لکه دلته مو شي، بیا د هغې نه پس چې کله په دې نور دغه باندې ځي، نو هم ورته دې باندې څه چل کېږي، ډیټا په دې کې هم پروسس کېږي، په دې ورسره څه ایډریسز ایډ کېږي، څه انفارمیشن ورسره ایډ کېدی شي.
او ډیلی چې کوم دا دومره نه ده لکه ایز کمپیر ټو سرکټ سویچینګ او ریسورسز ریزرویشن پکې نه کېږي ځکه چې شیر بینډویث دی او ډیټا په ملټیپل پاس باندې تللی شي. پیکټ سویچینګ چې کوم دی هغه لیس ریلایبل دی ځکه چې تاسو ته ما الریډي ویل ډیټا پکې مس کېدی شي او هغه پکې لکه د ویسټیج خطره ده پکې د ډیټا او ډیټا چې کوم دا لاست کېدی شي پکې. او لیس ویسټیج اف ریسورسز مطلب دا چې کمپیر کو منګه د سرکټ سویچینګ سره ریسورسز منګه دومره نه ویسټ کوي. او پیکټ سویچینګ ټیکنالوژي چې کوم دا کې MPLS پریم ریلی X25 او ATM کمی ټیکنالوژیز دي دا یوز کیږي. دا غینه پس د MPLS چې کوم دا ملټي پروتوکول لیبل سویچینګ ټیکنالوژي دا MPLS چې څه ته وایي که تاسو دا MPLS وایي نو دا په سیسکو CCNA CCNP CCI سرویس پرووایډر ټریک کې چې ګنده په کمپلیټ BGP باندې په MPLS باندې په وین ټیکنالوژي باندې په سرویس پرووایډرز باندې دغه ټریکس ډیزاین شوي دي به دا کې به تاسو ته مکمل د دې انفارمیشن درکوي. دا هم زموږ سره د PPP په شانتي یا د پریم ریلی په شانتي یا د ATM په شانتي او ټیکنالوژي د په وین باندې یوز کیږي او دا چې کم یوز کیږي نو ته 2.5 ټیکنالوژي ویل لکه دا د ډیټا لینک لیر او د نتورک لیر په منځ باندې چې کم دی پاغه کې یوز کیږي په OSI ماډل کې. دا هم د سورس نه ډیسټینیشن د ډیټا وړي خو دا ډیټا ان د بیس اف لیبلز وړي ډیټا ته چې کم دی هغه ته لیبل ورکړي او د چې کم میټریک دی د چې کم الګوریدم دی د ګوري چې زموږ سره کم شارټ پات دی هغه شارټ پات باندې چې کم لیبلز دی پاغه باندې ډیټا لګي او دا د پریم ریلی په شان کار کوي یا د وین انټرنیټ په شان کار کوي. وین انټرنیټ میټرو انټرنیټ دی پسې پس روان دی هغه به ان شاء الله مونږ وایو. دا راوټینګ ټیبل نه جوړي هر کله چې مونږه ډیټا لکه په IP بیس باندې لګو کنه او راوټینګ ټیبل لکه راوټر د ډیټا راشي هغه لوک اپ کوي فرست ګوري دا نتورک سره د نتورک سره ورکول دی دا زموږ نه لک ټیم علي خو په دغه کې دا سینه کې MPLS کې هغه کې لیبل او هغه کمیونیکیشن ډیر فاست کیږي. دا ما ویل چې د سې کې لیبلز د ډیټا سره د پیکټ سره اپینډ کوي د ډیټا ټرانسمیشن لپاره او نن سبا ډیر زیات یوز کوي سرویس پرووایډرز والا چې کم دی او من د بیک بون دی د وین کمیونیکیشن لپاره او MPLS پیکټ چې کم دی د په لیر 2 ټیکنالوژیز کې لکه د ATM سره هم کار کول شي فریم ریلی سره PPP سره ایترنیټ سره د هر څه سره کمپیټیبل دی او ډیر سکیلیبل پروتوکول ډیر زیات یوز کیږي. صرف په CCNA کې دغه اوورویو دا نور جدا تاسو لکه کوي نو دا بیا په های لیول باندې په سرویس پرووایډر ټریک کې چې کوم دی پاغه کې دی ډیر زیات سټډي کیږي. د دې نه علاوه بیا زموږ سره میټرو ایترنیټ دی. میټرو ایترنیټ چې کوم دی میټروپولیټن ایریا ایترنیټ ته هم ویل شي او میټروپولیټن ایریا نتورک چې کله موږ مخکې په د انټروډکشن ټو نتورکس کې ویلو په باغ کې موږ ویل چې میټروپولیټن ایریا زموږ سره داسې نتورک چې په یو ښار کې موږ غواړو چې د ټول ډیوایسز د خلکو د ټول نتورک کې په یو ښار کې کنیکټ شي نو دغه کم ایریا کې راځي دا کې میټروپولیټن ایریا راځي. نو ایترنیټ زموږ سره داسې یو ټیکنالوژي ده چې ډیر فاست کمیونیکیشن په دې باندې کیږي او مخکې به دا په لین کې یوز کېده اوس د دې داسې د انجینران لګیا دي کمپنیان لګیا دي او دا ایترنیټ چې کوم دا د په وین کې دی لکه دغه کول غواړي یوز کوي او په هغه کې چې کوم دی په دې باندې ریسرچ روانې دي دا په بیس باندې دی یو نوې ټیکنالوژي د دې جوړه کړې ده د دې ایترنیټ او دغه ایترنیټ ته میټرو ایترنیټ ویل شي. میټرو ایترنیټ یو نتورک دی چې میټروپولیټن ایریا مین کې یوز کیږي او دا ایترنیټ سټانډرډز یوز کوي ایترنیټ ټیکنالوژي یوز کوي هغه باندې دا ډیټا زی دا چې کوم دا کامنلی لکه سبسکرایبرز چې کوم دي کم کورونه والا دي کمپنیز دي او نور چې کم خلک دي هغه کنیکټ کوي دا زموږ سره بزنس کې هم یوز کیږي کور کې هم یوز کیږي او دې موږ ته ډیر های سپیډ چې کوم دغه دی دا کنیکشنز یا ډیټا ریټ چې کوم دی ډیر زیات موږ ته راکوي او دې باندې فاست کمیونیکیشن موږ کولی شو. بل میټرو ایترنیټ چې کوم دی دې کې دومره خرچه نه راځي لکه کاست افیکټیو دی او فلیکسیبل سرویسز دي چې دا موږ اپګریډ کولی شو هایر بینډویث ته چې هغه کې موږ چل کولی شو څه نوي اکویپمنټ ضرورت نشته دی لکه ستا سره یو کنیکشن دی هغې باندې ولګېدو یو کیبل ولګېدو بس صرف پاکه کې که تاسو غواړئ بس 5 MBPS غواړئ 100 MBPS غواړئ یا د هغې نه علاوه چې کوم دی 1 GBPS سپیډ پکې دي داسې راغلي دي که نه د ایترنیټ ټیکنالوژي چې څومره سپیډ دی نو دې ایزي اپګریډ کیږي اکویپمنټ څه ضرورت نشته نه پکې څه ټریننګ ضرورت شته بس سیمپل چې څنګه تاسو په لین کې کمیونیکیشن کوئ دغسې په وین باندې دا کمیونیکیشن کیږي او د دې نه علاوه چې کوم دی ډېر زیات لکه موږ ته دا فیسیلیټي راکوي لکه د سپیډ او ډېر زیات خلک یې لکه یوز کوي نن سبا د دې یوزیج چې کوم دی ډېر زیات روان دی
نور دغه سیمپل خبرې دي چې الریډي به ما ډیسکس کړي دي تاسو کته شي د دې نه علاوه دا الریډي مالکه تاسو ته ویل چې میټرو ایترنیټ بینیفټس څه شي دي های سپیډ بینډویډ دی کنیکټیویټي اویلیبل دی د 4 Mbps نه ور د 1 Gbps پورې او ډیر سیمپل استعمال دی لکه سر زیات کنفیګریشن به نشته دی کاست افیکټیو دی او ایکسټینشن چې کم دی ډیر زیات کیږي لین ټیکنالوژي به یوز لکه لین ټیکنالوژي ایترنیټ ټیکنالوژي کم دا هغه یوز کوي او سکیلیبিলিټي د پکې میټرو ایترنیټ چې کم دی دا فلیکسیبل بینډویث منګه اپریټ کولای شو چې کم زمونږ لکه د بزنس د غي د ریکوایرمنټس سکیلیبিলিټي پکې څه شی دی چې دا زمونږ سره څه چل کوي د وایډ ویرایټي چې کوم ده د هغه بزنس اپلیکیشن د لپاره لکه منګه ویلې چې د وایس د لپاره ویډیو د لپاره ډیټا د لپاره دا لکه یوز کیږي په دې باندې دا ډیټا تللی شي او د هغې نه علاوه پکې دومره خرچه مرچه پیسې میسې نه راځي نه پکې داسې هر آی ټي انټرپرایز انفراسټرکچر چې کوم دی د هغې سره لکه دا کمپیټیبل دی او ریسورسز لکه ډېر زیات نه یوز کوي او بینډویث سکیلیبিলিټي او فلیکسیبিলিټي الریډي دا خبرې پکې موږ وکړئ او منګه داغه د پاره په پیمنٹ کو چې کم سیزونه لکه منګه یوز کو زیات لګه په گنیشه چې وسو نیو ټیکنالوژي دا په کې لکه منګه بد انټرنیټ سرویسز هم یوز کو داغه د پاره چې کم اکوپمنټس لګي نو داغه لپاره به هم منګه لکه پیمنٹ کو په دې کې دا سیز نشته دی بس یو کیبل له هغه ته څه چل وکا راواله د ایترنیټ چې کم کیبل له کم جیک تاسو ته راکړی شی وي په کم کنیکشن در د آی اس پی ولا درکړی داغه نه کیبل راوړ ډاری کې په سویچ کې ولګوي په راوټر کې ولګاو بس هغه ته سیمپل لکه کنفیګریشن د آی پی ایډریس وته ورکم بس دغه کار به سٹارټ شي دا زموږ سره د میټرو ایترنیټ د لپاره دا سویچز دي چې په کې ایم ای میټرو ایترنیټ د لپاره سټینډ دی 3400 سیریز دي 3801 سیریز دي او 4900 سیریز دي په دې کې زموږ سره یو مسله لګدا راځي که سویچ کنه نارمل حالاتو کې موږ سویچ وینو په یو پورټ باندې یو کمپیوټر کنیکټ کو بل باندې بل کنیکټ کو نو کومنګ د دې یو پورټ سره یو بل سویچ دی ارګنایزیشن کنیکټ کو او د بل پورټ سره بل ارګنایزیشن سویچ کنیکټ کو نو د یو ارګنایزیشن ډیټا خو بل ارګنایزیشن ته ځي دا خو مسله ده نو دې لپاره خو یو سولوشن دی چې یا موږ د کې ویلینز جوړ کو او بای ډیفالت د میټرو ایترنیټ کم پورټس چې جوړ دي نو په دې کې داسې کنفیګریشن دي شوی چې د یو پورټ ډیټا بل پورټ ته بای ډیفالت نشي ټرانسمیټ کېدی دلته یو کلاینټ کنیکټ کړي دلته بل کلاینټ کنیکټ کړي دلته بل کنیکټ کړي دی نو د دې دا ډیټا چې کوم دا یو بل ته نشي تللی چې کله ته غواړې د دې کنفیګریشن کول شي بیا بدلی شي بای ډیفالت دا نشي تللی او عموما چې کوم دی په فایبر باندې کنیکټیویټي کوي او فایبر باندې کمیونیکیشن کوي میټرو ایترنیټ روان دي او ډیر زیات فاست کمیونیکیشن په دې باندې کیږي نو دا زموږ نه لیکچر په دې لیکچر کې منګه پیکټ سویچینګ سرکټ سویچینګ او MPLS باره کې او میټرو ایترنیټ باره کې سلګ زیات او پیژندل امید لرم چې زده کړه ونتي کړئ دعاګانو کې میاد ساتئ ان شاء الله فیوچر کې بیا نور ریکارډینګ کوو الله حافظ